خط انټر کړ دا چې لپاره استعمالیږي نو راځو په دې باندې بحث کوو ښه زه راځم دا ټرو بولیان لرې کوم بېرته هماغه آینټي اخلم صحیح ده آینټي ای او دلته 1 اخلم او دلته فالس په ځای دلته به 2 اخلم ښه زه راځم اوس دا چې کوم چې تاسو ته ډیفالټ تشریح کوم ډیفالټ واضح کوم چې څه معنا صحیح ده نو زه کله چې راشم دلته زه دا انټر کوم دلته ولیکم چې مطلب کیس نمبر دلته زه 1 ورکم 1 نو 1 دا 1 به د دې اول کیس سره برابر شي نو دس از ټرو به راته پرنټ کړي صحیح ده دس از ټرو او دا باقي دوه سینټیکس راته څه کړلې سټیټمنټ یې دا راته سکیپ کړلې زه راځم بیا کمپایل کوم ډیفالټ اعلان یم راغلی صحیح ده بیا زه دا پیره دویم کیس دپاره انټري کوم صحیح ده چونکې انټیجر د 2 مې واخیسته انټر مې کړ نو دس از فالس نو دا دویم راته سره قابل تطبیق شو بریونه سکیپ شو ځکه موږ سره 2 انټر شوی ده نو بیا موږ سره انولیټ څه نشه مطلب اکزیکیوټ نشه د ان ډیفالټ مطلب دا ده که چیرته موږ سره دا کیس تطبیق نشه او دا هم تطبیق نشه مطلب یو د دوی نه هم موږ سره تطبیق نشه نو راشه څه شته ډیفالټ ته راشه ډیفالټ ته صحیح ده ډیفالټ مطلب چې دا دواړه کیسونه یو کیس هم موږ سره صحیح نشو نو ډیفالټ ته راشه ډیفالټ کې میسج راته پرنټ کړي چې مطلب د یوزر دپاره چې مطلب تا غلطه ویلو انټر کړي چې زه دلته راشم څه وکړم په تیر کمپایل کې ولو باندې ما یو د په 1 انټر ک او دا ایگزیکیوټ ک دې کې سره میچ بیا می 2 انټر ک 2 می انټر ک 2 د دې کې سره انټر شو دا سټیټمنټ ته ایگزیکیوټ ک بل نه اسکیپ کړه او په دریم د پازه زو کوم د ډیفالټ لپاره مطلب نه اول نه یو نه 2 مطلب زه 3 انټر کوم 3 نو چونکې موږ سره 3 خو په دې کیس کې نشته کنه نه په دې سره برابر شو نه دې سره برابر شو نو خو به دا آوټپوټ به موږ ته سره کوي نو آوټپوټ مطلب ډیفالټ مطلب که چېرته د غلط انټري دې وکړه د هغه دپاره موږ ډیفالټ کیورډ یوز کوو صحیح ده چې مطلب موږ سره اشاره راکړه چې تا غلط ویلیو انټر کړې ده زه دا چې کله انټري کوم نو چې وایي انولیټ انپوټ مطلب دا ده چې تا دا یو دا کم کیس چې تا انټر کړی دا موږ سره نشته ده صحیح ده زموږ مطلب داسې فکر وکړه لکه زموږ په کوډ کې نشته ده او واقعیت خو شته هم نه که نه ځکه چې 3 موږ سره کیس 1 کیس 2 2 کیسونه دي او که چېرته زه راشم دریم کیس هم اډ کړم دلته د بریک نه لاندې صحیح ده او کیس نمبر 3 سی آوټ کړم چې this is case 3 صحیح ده دا موږ سره دریم کیس شو او موږ ویلو چې د هر کیس نه بعد باید کم کیورډ وشي بریک مطلب چې برنه د لاندې کوډ څه کار راته د سټیټمنټ چې صحیح شو لاندې د بریک لاندې نور ماته مراوله زه راځم بیا دا کمپایل کوم دې دپاره زه څه کوم ښه دې دپاره زه دلته 3 انټر کوم مخکې موږ سره 3 نه منل کېدل و چې 3 منل کېږي ځکه کیس یې موږ سره برابر شو که چېرته زه 3 انټر کوم صحیح ده او انټر کوم نو موږ سره this case is 3 صحیح ده this is case 3 مطلب دا موږ سره کیس 3 د اوس موږ سره ومنل شه که نه مخکې موږ سره انولیډ راکوو په 3 باندې چې ما انټري کړې وه ځکه چې موږ سره کیس نه وه کیس چې کوم کیس چې موږ سره نه وي هغه غلط انټري موږ وکړو هغه موږ سره بیا د هغه دپاره ډیفالټ استعمالیږي ډیفالټ ایگزیکیوټ کېږي که چېرته بیا موږ سره کیس سره سمونه خوړل شو کم کیس مطابق انټري موږ وکړه ما کیس به موږ سره ایگزیکیوټ کېږي نور باقي کوډونه او ډیفالټ سټیټمنټ به موږ سره څه شي سکیپ شي ښه بل موږ ویلي وو دلته ویلي وو چې د نو بریک از نیډډ ان د ډیفالټ کیس مطلب دا ده چې موږ سره په دغه ډیفالټ لپاره بریک نه استعمالیږي دا بریک چې بریک موږ سره نه استعمالیږي د ډیفالټ لپاره د ډیفالټ سټیټمنټ لپاره بریک نه استعمالیږي مطلب بریک به نه یوز کوو صحیح ده که چېرته زه بریک ونه لګوم نو بیا څه ترسره کېږي که چېرته زه دا بریک لرې کړم صحیح ده او دا بریک مې هم لرې کړه نو زه دا کمپایل کړم صحیح ده زه دا کمپایل کوم نو اوس راځم زه 3 انټر کوم 3 موږ سره شته که نه نو دا دریم کیس موږ سره شته چې زه انټري وکړم چې وایي this is case 3 انولیډ انپوټ مطلب دا هم راته ایگزیکیوټ کوو دا هم راته ایگزیکیوټ کوو چونکې موږ سره دریم کیس هم و نو دا چې د بریک استفاده دلته اوس د بریک ضرورت شته ځکه چې کیس خو موږ سره شته نو څنګه موږ سره انولیډ انپوټ یې موږ سره پرنټ کړه خو دا په دې خاطر یې پرنټ کړه چې موږ سره بریک نشته د کیس نه بعد بریک نشته ده او که چېرته زه راشم څه وکړم دلته بېرته کنټرول زیډ سره بېرته یې کار ونه کړه زه به دلته څه کړم بریک به کړم بریک او دلته کیس 3 نه بعد هم بریک ولګم
بریک او زه بیا انټری کوم زه بیا 3 انټر کوم صحیح ده 3 مې پټ ک مطلب 3 او زه انټری څنګه چې زه انټر وهم راځي دا کیس سره به دا 3 به راشي د کیس 3 سره به میچ شي برابر به شي او به ګوري چې دلته 3 کیس موږ سره شته په دې سویچ کې چې اوس نو هماغه سټیټمنټ راته ایگزیکیوټ کوي چې دا راته ایگزیکیوټ کړي دا لاندې باقي دا ډیفالټ به راته سکیپ کړي ځکه چې دلته موږ چې یوز کړی بریک یوز کړی که نه بریک سټیټمنټ مطلب چې کیس موږ سره صحیح شو نو دا لاندې بریک شه لاندې نو راته نه ایگزیکیوټ کوه صحیح ده نو دا لاندې سټیټمنټ به راته څه شي سکیپ به شي راته زه انټري وهمه چونکې ښه بیا وایي هغه کوم ځکه چې دلته زر انټري مې ونه کړله ښه 3 او بیا انټر نو چې وایي دس کیس از 3 ښه ولې موږ سره ډیفالټ هغه نشه ایگزیکیوټ نشه چونکې هلته موږ څه لګولی بریک لګولی مطلب دا خبر ضروري ده بریک ضروري ده هر کیس نه بعد موږ سره باید بریک استعمال شي ډیفالټ په دې خاطر ضروري ده که چېرته یو کیس هم موږ سره برابر نشه صحیح نشو نو د هغه دپاره موږ ډیفالټ سټیټمنټ استعمالو صحیح ده چې یو کیس موږ سره صحیح نشو نو ډیفالټ ته راشه ډیفالټ ایگزیکیوټ کا موږ که پیلر ته وایو که چېرته زه څه وکړم مطلب 3 ما انټر ک کیس نمبر 3 دا 3 ما انټر ک راځي کیس راته ولټاو که چېرته موږ سره کیس 3 په نامه هلته و نو هغه کیس راته ایگزیکیوټ کا که چېرته مطلب 3 نو راشه ډیفالټ بیا ډیفالټ راته ایگزیکیوټ کا صحیح ده او بریک په دې خاطر ته چې تر څو هغه کیس موږ سره صحیح شي د کیس نه بعد لاندې نور د کوم کوډونه چې دغه موږ سره ایگزیکیوټ نشي نو بریک د دې په خاطر استعمال شه او ښه بل یو خبره موږ سره دا ده چې موږ صرف کرکټر دلته موږ کرکټر 4 ډیټا ټایپ هم اخیستی شو صحیح ده او 4 دپاره مطلب 4 زه به واخلم ا مې واخیستله خو چونکې دلته باید موږ سره یو خبره بله اوسي چې که چېرته زه دلته څه وکړم ا انټر کړم او د سویچ دپاره د کرکټر ډیټا ټایپ دپاره باید موږ څه وکړو نو دا انټیجر ده 1 انټیګرل ده باید دا کرکټر دپاره چې موږ کوو نو باید موږ کالن کې دننه ولیکو سنګل کوډ کې سنګل کوډ کې مطلب د دوه نقطو ترمنځ کې مطلب ا زه به دا بي کم صحیح ده بي به کم او دا به سی کم صحیح ده سی دا هم د ډبل سنګل کوډ کې دننه ولیکم او زه اوس راځم څه کوم ښه د کیستریم ده ځکه چې دا موږ سره هلته ډیټا ټایپ او ښه زه راځم بیا دپاره دریم هغه کومه کالن ډي زه راځم دا کمپایل کوم د کرکټر کې مطلب که چېرته ما ا انټر که ا نشته موږ سره کیس کې په کیس مطابق موږ سره سویچ ایگزیکیوټ کېږي نو ځکه چېرته دلته زه بي انټر کوم بي نو موږ سره بي شته که نه او دغه د کیس نمبر بي دا را سره شته نو داسې سټرو به راته ایگزیکیوټ شي صحیح ده او دا لاندې نور باقي به را سره څه شي سکیپ شي ځکه چې بریک موږ استعمال کړی ده او دا بي کیس موږ سره شته نو داسې سټرو دا سټیټمنټ راته ایگزیکیوټ کړله نو مطلب دا ده چې موږ کرکټر ډیټا ټایپ استعمالولی شو خو کوم یو نشو استعمالولی کوم ډیټا ټایپ نشو استعمالولی مطلب موږ دلته سټرینګ نشو استعمالولی شي ده سټرینګ ډیټا ټایپ نشو استعمالولی او همدارنګه موږ ویریبل نشو استعمالولی که نه لکه څنګه چې موږ ویریبل دپاره قانونونه درلودل هغسې موږ نشو استعمالولی خو چونکې موږ سره 4 استعمالولی شو ځکه چې موږ سره دلته په رولز کې هم راغلی ده صحیح ده دلته کیس نمبر دغه ده سویچ کیس موږ مطلب کرکټر استعمالولی چې صحیح ده اما 4 کرکټر صحیح ده 4 مطلب د کرکټر شارټکټ ده او بل خبر ضروری دا ده چې موږ سره دغه سویچ کې سټیټمنټ چې دا د یو ډیټا ټایپ ترمنځ استعمالیږي مطلب که چېرته موږ صرف یو ډیټا ټایپ اخلو موږ سره 4 ده که نه نو دغه سویچ د مکمل سویچ باډي به دغه 4 کرکټر ډیټا ټایپ لاس لاندې اوسي ګوره موږ سره دا هم کرکټر ډیټا ټایپ ویریبل ده او دا موږ سره کرکټر ویریبل ده او دا موږ سره کرکټر ویریبل ده او که چېرته زه د آینټي کوم صحیح ده آینټي کوم نو دا بیا د دې دپاره موږ 4 دغه سنګل کوډ کې بي نشو لیکلی ځکه انټیجر نو دته انټیګرل ویلیو باید موږ انټر کړو مطلب 1 2 3 په دغه کې به موږ په مکمل اعدادو کې باید موږ انټر وکړو که نه نو دې دپاره به موږ څه وکړو که چېرته زه دا کمپایل کړم موږ ته به ایگزیکیوټ به شي خو کار به نه کوي که چېرته زه دلته راشم که نه دلته زه 1 انټر کوم 1 صحیح ده نو 1 دلته موږ سره نشته نو انویلډ انپوټ شه که نه نو مطلب دا ده چې که چېرته زه دلته څه وکړم د کوم ډیټا ټایپ ترمنځ سویچ باډي یوز کوم د هماغه ډیټا ټایپ مطابق به زه څه کوم کیسونه به م جوړوم چې دلته باید څه که چېرته زه راشم دا 1 کم صحیح ده 1 کم او دلته زه دا انټر کم صحیح ده نو زه دلته صرف 1 انټر کوم سره دغه باډي به موږ سره ایگزیکیوټ شي
1 صحیح ده 1 this is true او زه راځم دا څه کوم ښه بل دلته زه ورکوم سی مې ورک انفالید انپوټ ښه تاسو نه سوال دا کوم چې که نه چې موږ سره خو دلته سی شته سی شته ده نو دا ولې موږ سره انوالید انپوټ راکړل شه نو جواب هم دا ده چې ما درته مخکې وویلې چې دا موږ سره کرکټر ډیټا ټایپ پورې تړاو لري نو دا موږ سره انټیجر ده دا ور خو موږ سره انټیجر ده په دې خاطر موږ سره تیرنی کوډ موږ سره ایگزیکیوټ شه خو چې دلته موږ سره سی موږ سره کیس کې شته او کار یې ونه کړه ځکه چې موږ سره ډیټا ټایپ موږ سره فرق کوي چې کله ډیټا ټایپ زه چې کرکټر ته واړوم او زه بیا ایگزیکیوټ کوم مطلب دلته څه وکړم دلته زه اوس سی انټر کوم نو اوس موږ سره دا سی په دې کرکټر کې موږ سره شامل شه او دا کوډ به موږ سره ایگزیکیوټ شي نو this is false د سی کې ما څه استعمال کړي چې this is false نو تاسو ښه معلومه شوه چې کوم ډیټا ټایپ استعمالوو د هماغه ډیټا ټایپ ترمنځ به موږ سویچ باډي کیسونه ترتیبوو صحیح ده نو داسې نه شي کوو چې هلته م 4 اخیستې دلته یو دانه انټیجر واخلو او یو کرکټر واخلو یو انټیجر واخلو یو کرکټر واخلو نه ټول به یو څیز اوسي صحیح ده د یو ډیټا ټایپ ترمنځ اوسي صحیح ده دلته به زه څه وکړم مطلب دلته به زه وي واخلم صحیح ده او زه به اوس دا کمپایل کوم ګوره چې زه کله وي انټر کوم وي موږ سره اول خو ډیټا ټایپ موږ سره ده صحیح ده ډیټا ټایپ موږ سره کرکټر ده نو وي شته په کرکټر کې زه انټر کوم ګوره this is true دا درته ایگزیکیوټ کوي نو دا ویډیو په دې ګمان کوم چې اوږده شوي به اوسي سایز یې زیات شه خو پروا نه کړي الله دې وکړي چې تاسو په دې سویچ سټیټمنټ باندې پوه شوي اوسئ که نه وي پوه شوي خیر زه به په 2 نورو ویډیوګانو کې به هم پرې کار وکړم ښه پروګرامونه پرې کار وکړم صحیح تر څو تاسو پرې ښه پوه شئ نو تر ټوله مهمه خبره دا ده چې تاسو پرې څه وکړئ پریکټس وکړئ پریکټس ډیر ضروری ده کوډ بغیر د پریکټسه هیڅ امکان نه لري چې زده شي صحیح ده نو الله دې وکړي چې تاسو پرې پوه شوي یاستئ نو تر بلې ویډیو پورې مو پر لوی الله سپارم په دعاګانو کې مې یاد ساتئ د خدای په امان